بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز مونږه د SST جنرال پریپریشن شروع کړی دی. په دې پریپریشن کې چې کوم دی دا زمونږه لیکچر نمبر 3 دی د کلاس 10 د یونټ نمبر 2. اوس د دې نه مخکې چې کوم دی مونږ یونټ نمبر 1 تاسو سره شیر کړی دی او د هغې سره سره د یونټ نمبر 1 او د 2 بل یو لیکچر چې کوم په یونټ 1 کې چې کوم باقي پارټس وو په هغې باندې مونږ ویډیو جوړه کړې وه او په یونټ 2 کې مونږه ډېرې حصې کړې دي. یو حصه به رانه پکې پاتې شوې ده د MCQs، هغه به در سره شیر کړو، او یو اخر ته چې کوم پارټ دی د ایکسرسایز هغه به در سره شیر کړو. نو په دې لیکچر کې به دا پارټ چې کوم دی کوم چې د انټیسیډنټ دی دا به هم ستاسو سره شیر کړو. د انټیسیډنټ پروناون یعنی د پروناون سره ریلیټډ دی، او د دې نه علاوه دا کوم پارټ چې کوم دی چوز د کریکټ اپشن دا زموږ نه پاتې شو، نو دا به سره هم شیر کوم. د دې سره 3 دا MCQs دي او سره د دې سره زموږ سره چې کوم دی 2 MCQs دا دي. دا ټول به زه انشاءالله سره په دې لیکچر کې شیر کوم. نو د خپل لیکچر فارمل سٹارټ اخلو. زموږ سره د ټولو نه اولنی چې کوم سلاید دی په هغې کې وي که نه چوز د کریکټ اپشن، لاندې چې کوم دی څه اپشن درکړي دي په دې کې به کریکټ اپشن تاسو مارک کوئ. نو اولنی دی ګلز لین فارم اینډ لانګ ریچ. ښه نو په دې کې څه وي خانو بدی کې څه وي ګلز لین فارم اینډ لانګ ریچ میډ هم بیټر باکسر. ٹھیک شو، د باکسر خبره کیږي، د ګل باکسر خبره کیږي. this statement means the ګل was a better boxer because دا دغه چې کوم ګل دا یو ډیر زبردست باکسر و. نو په دې کې دا سنټنس موږ ته څه شو کی؟ نو دا موږ ته دا شو کی کنه ګلز لین فارم اینډ لانګ ریچ میډ هم بیټر باکسر. دا ګل چې کوم دی وی دنګ و، نو دا دنګوالی د دې زموږ سره یو د هتیار و چې د هغې د وجې دی یو بیسټ باکسر و. نو په دې کې دا 2 نمبر چې کوم دی بی نمبر هی واز ټال سکینی اینډ لانګ آرمز. نو دا زموږ سره کریکټ جواب دی دی هی واز ټال سکینی ود لانګ آرمز. ٹھیک ده. دویم نمبر MCQ چې کوم دی په کې څه وي علي was dark, short and husky. علي چې کوم هغه ډارک و او شارټ و هسکی و. نو د سنټنس the phrase short and husky means د دې مطلب څه دی؟ نو د دې دا بی نمبر اپشن چې کوم دی thick and strong. د husky meaning سره موږ شیر کړی د دې نه مخکې short and husky thick and strong معنی ده. ټیک ده. ورپسې ترل نمبر کوم MCQ چې کوم دی په کې څه وي they both sensed that a wall was rising between them. دوی دا محسوسه کړل چې په دې کې منځ کې یو دیوال راځي. the statement means د دې statement مطلب څه دی؟ نو دا هم زموږ سره بی نمبر اپشن چې کوم دی communication gap was increasing between them. په دې دواړو په منځ کې communication gap راغلی و. ټیک ده. د یو بل سره په خبره باندې دوی مس انډرسټانډینګ راغلی. اوس د دې MCQs چې کوم بل پارټ دی هغه دی 4 نمبر. په 4 نمبر کې څه وي they could not win the contest because هغوی خپل جنګ نو ګټلی. د څه د وجې؟ ځکه چې their friendship was greater than winning fight. د دوی د دوستانه چې کوم وه د دې winning fight نه ډیره زیاته سیوا وه. डी نمبر زموږ سره کریکټ اپشن دی. 5 نمبر کې Ali had restless and fitful sleep on the night before the fight because د دې علي دا خوب ولې داسې بې ارامه شوی و. نو هغه دی डी نمبر he was disturbed about the effects of the forthcoming fight on their friendship. ګوره دا دوستانو دواړه د علي او ګل چې دوی فایټ کې سبا نو د دوی فایټ نو اوس د دوی سبا فایټ دی. دوی چې دا فایټ کې نو دا علي دا سوچ کې چې لکه ملګري ته به نقصان نه شي، نو په هغې په وجه دا شپې آرام نه دی کړی. اوس زموږ سره بل پورشن چې کوم دی هغه له دې ځای نه شروع کېږي. د انټیسیډنټ اف ا پروناون خبره کېږي. انټیسیډنټ اف ا پروناون. د دې نه مخکې چې موږ دغه پارټ وکړو نو موږ له انټیسیډنټ اف ا پروناون پیژندنه غواړي چې د دې رولز څه دي، دا ویسه ته دا به څنګه استعمالیږي. نو دا اول پیژنو. ها انټیسیډنټ اف ا پروناون definition څه دی؟ the antecedent is the noun or a noun phrase that pronouns refers to. ګوره
د antecedent لفظ چې استعمال شوی دی دا به یا یو ناون یا به یو ناون فریز وي کوم ته چې یو پروناون ریفرنس ورکړي یو پروناون دی هغه به ریفرنس ورکړي یا به ناون ته ورکړي یا به ناون فریز ته ورکړي نو دا ناون یا دا ناون فریز د څه دی antecedent دی وسوي it is usually appear before the pronoun but not always عام طور پر دا زموږ سره د دغه پروناون کم پروناون چې به دلته ریفرنس ورکړي د هغې نه مخکې راځي بیفور راځي خو کله ناکله زموږ سره یوزولي عام طور ډېر مخکې راځي خو کله ناکله دا زموږ سره وروسته هم راتلی شي دا خبره کې ها rules for identification د دې د معلومولو دپاره څه رولز دي نو اولنی رول دی check agreement پکې وګورئ pronoun must agree with antecedent and number دا کوم antecedent چې کوم دی نو دا pronoun به د هغه سره په نمبر کې agreement کوي نمبر مطلب که singular pronoun ته راوړو نو noun به هم singular وي ټیک ته دا خبره کوي د singular او د plural and gender بل یو دی زموږ سره په نمبر کې antecedent چې کوم دی agree کیږي او بل په gender کې چې ته د pronoun شي خبره کوې نو بیا به ته یو ګل ناون راوړي ټیک ده داسې که د الک خبره کوې نو هی پروناون سره به الک راوستی شي دا به خبره کوي example the students finish their homework students چې کوم خپل homework finish کو دلته students دا یو antecedent دی antecedent څه دی د دې dear pronoun دا dear pronoun چې کوم دی موږ ته د دې students په باره کې خبره کوي نو دا د دې dear antecedent student شو اوس دا څنګه زموږ سره اګریمنټ دی د دې د نمبر اګریمنټ دی پروناون dear چې کوم دی دا هم زموږ سره پلورل دی او students چې کوم دی دا هم زموږ سره پلورل دی نو دا داسې زموږ سره یو بل ته اګریمنټ د دې وشو او هغه اګریمنټ څه دی په نمبر کې یعنی زه چې پلورل مونږه پلورل پروناون راوړو نو پلورل ناون ورسره هم شته دی ټیک ده بل دی look for clarity ته به هم ګورئ چې زموږ سره د clear meaning ورکړي او کنه the antecedent must be closest logical noun that the pronouns refer to ګوره دا antecedent چې کوم دی دا به logical noun sense په جوړي څه ته closest to the logical noun that the pronouns refer to دا pronoun چې کوم موږ ته reference راکړي د یو antecedent نو هغه noun او pronoun به یو بل ته په meaning کې closest دي دا logically closest وي example ته سوال when Jake met Tom he was tired کله چې جیک د ټام سره میلاو شو نو هغه ستړی و نو دلته کې چې کوم دی ambiguous antecedent مطلب نشي کېدی he موږ له د he خبره کېږي دا he pronoun دی د دې antecedent سره جیم او ټام دا دواړه زموږ سره کېدی شي ګوره نو دا ambiguous دی نو antecedent به زموږ سره ambiguous نه دا به clear وي موږ ته به clear cut پته لګي چې چا خبره کېږي لکه دلته کې موږ ووایو when he د دې جیک په ځای ما he استعمال کوو when he met Tom he was tired نو دا he pronoun موږ سره د ټام ته اشاره کوي نو دا زموږ سره اوس ambiguous نه دی نو دا به logically clarity موږ ته راکړي ښه 3 replace the pronoun with the noun چې کله زموږ سره د antecedent خبره کېږي نو pronoun به په noun باندې replace کړي نو په بله څه وي if the sentence still makes sense که دې sentence اوس هم هغه خپل مطلب جوړاو sense جوړاو موږ له مطلب راکاو you have found your antecedent نو تا خپل antecedent وموندو چې کله زموږ سره د antecedent خبره کېږي نو pronoun په noun باندې بدل کړي کو هغې meaning still ورکاو نو دا به زموږ سره دی correct antecedent دی وګورئ Maria loves her dog she walks it every day ماریا خپل ډاګ ډېر خوښي او د هر روز ورسره وځي نو replace she with Maria لکه Maria walks with it with every day ګورئ Maria loves her dog Maria walks it every day په دې کې repetition دی خو لکه د Maria خبره کېږي او Maria د هغې سره هر روز ځي نو دا زموږ سره antecedent شو دا دریم نمبر رول و ټیک ده نو څرنګه چې تاسو رولز وپېژندو نو اوس راځو دې پورشن ته چې په دې کې به موږ antecedent څنګه پېژنو نو په سنټنس کې وی کنه په کوېشن کې وی کنه in each sentence underline once the personal pronoun به یو ځل underline کې and underline twice its antecedent په دوه پاڼې زموږ سره underline کې ګوره ورته as a child Asma often
played with her doll house. دا هر چې کوم دی د زموږ سره سبجیکټ پروناون دی. تاسو دا خبره کې چې کوم زموږ سره پروناون پرسنل ابجیکټ پروناون دی سوري کوم چې پرسنل پروناون دی پرسنل پروناون کې زموږ سره سبجیکټ او ابجیکټ پروناون راځي نو ودا انډرلاین کې یو ځل او انټیسیډنټ دوه ځله مله انډرلاین کې as a child asma often played with her doll. نو دا هر پروناون چاته ریفرنس ورکی اسما ته ورکی دا موږ دوه پانه انډرلاین کو پوه شئ اوسو neither Danish nor Wasim will have trouble finding information for their report. نو their pronoun چې کوم دی دا زموږ سره پرسنل پروناون دی او دا دانش ان وسیم دا دواړه زموږ سره دي څه دي انټیسیډنټ دی ټیک شو نو دانش ان وسیم ته موږ دوه لاین وکړو او دې ته موږ یو لاین وکړو ټیک شو each of the boys refused help saying that they would proofread the report on their own. نو their pronoun ناغلی او زمون سره دا their pronoun چاته ریفرنس ورکی each of the boys نو boys ته ریفرنس ورکی نو boys به زمون سره دوه پانه انډرلاین کو nobody likes to discover that they have just read dull report about an interesting subject. ګوره په دې کې چې کوم دی nobody likes to discover they have just read a dull report about an interesting object. دلته کې کومه وګورو nobody دا زموږ سره چې کوم دی انډیپندنت پروناون دی نو دا پرسنل پروناون نه دی پرسنل پروناون چې کوم دی هغه دی دا دی پروناون چاته موږ ته ریفرنس راکړي they have just read a dull report about the interesting they have read نو nobody دا nobody زموږ سره دلته کې پروناون دی خو موږ ته د دې ناون په شان د فنکشن نه کې nobody likes to discover دا دې پروناون زموږ سره دې ته ریفرنس ورکړي ټیک ده اور بل زموږ سره Tanya needs a result card for her grades دا هر چې کوم دی دا زموږ سره پروناون دی پرسنل پروناون دی او دا د تانیا ته ریفرنس ورکړي دا موږ په پانه انډرلاین کو Asif said that they made their own clothes. Asif وی چې هغه خپل کلاس په خپل جوړ کړی نو دې زموږ سره پرسنل پروناون دی او Asif خبره کوي نو Asif زموږ سره موږ په پانه انډرلاین کو One of the girls left her sweater in the bus. نو هر زموږ سره یو پانه دا شو one of the girls نو one of the girls زموږ سره دوه پانه انډرلاین شو ټیک شو یو جینه ها one of the girls ها several other classmates also chose their topic نو پدې کې زموږ سره چې کوم دي their زموږ سره پرسنل پروناون دی او classmates دا زموږ سره انټیسیډنټ دی ټیک شو اوس دا زو underline the pronoun circle the antecedent and the parenthesis in each below لاندې parenthesis کې چې کوم noun درکړي دي دغه درکړي دي په دې کې یو pronoun نواله او هغه circle کې او antecedent سره میلاو کې ټیک ده ګوره someone has removed the grammar book and I want دلته کې بس لګي him بلګي کدم بلګي to return it نو دلته کې I want him to return it نو دا someone چې کوم دی دا زموږ سره معلوم دی نو دا زموږ سره د ګرامر بوک په کلی دی ګرامر بوک زموږ سره انټیسیډنټ دی او هم به زموږ سره په کې یو ولګي although I knew somebody called me I didn't answer ګوره ما وی چې ما ته چا کال کړل نو somebody singular antecedent دی somebody called me no I didn't answer her دا هر به زموږ سره دی کې کریکټ pronoun شي اور بل زموږ سره each man must do what he feels یا what they feel نو each man د یو سړي خبره کیږي نو feels زموږ سره verb شو او he پکار دی دلته ٹھیک ده بل 4 نمبر دی everybody in the lab was ready to complete their assignment everybody was ready to complete her assignment زموږ سره پدې کې correct antecedent دی no one wants to admit his or her weaknesses نو his زموږ سره pronoun دی کوم pronoun دی personal pronoun او weaknesses زموږ سره
د دې انټسټډ دی. نو دا و زموږ نننی لیکچر. I hope چې تاسو به ډېر څه زده کړي. د نور لیکچرز دپاره زموږ سره اوسئ. Stay blessed and be prepared for your exams.